سلامونه احترامات ملګریو، الله دې وکړي چې روغ جوړ خوشحال وي او د صحت په جامه وي. ډیر قدرمن قدردان د جمرود د سیمې نوموړی شاعر ریاض افریدی صاحب راسره موجود دی. دنه د طرف ته راځو د ټولو نه مخکې خو ستړي مشي په خیرالی افریدی صاحب. مننه عابد جان سمر صاحب، عمر کې د الله پاک اضافه وکړه. مننه ډیره مننه. صبر باندې اورې ډیر وخت پس او صبر اته را پیرزو کوي. نو ما سره خروره چې سوي تور توتان دی او دوستانو نه قربان قربان. بالکل یو غزل دی ارشاد. که خبر دی خدای او د رسول دی، که خبر دی، که خبر دی خدای او د رسول دی، او به له دینه چې خبر دی فضل دی. وا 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 ډیر زبردست. که خبر دی، که خبر دی خدای او د رسول دی، به له دینه چې خبر دی فضل دی، او چې خدای او د رسول په لار روان وي، چې د خدای او د رسول، چې د خدای او د رسول په لار روان وي، نخې دا د کامیابۍ نو وي کول دی. وا وا چې د خدای او د رسول په لار روان وي، نخې دا د کامیابۍ نو وي کول دی. او په هر حال کې خپل امت ته دعا کوي، په هر حال کې خپل امت ته دعا کوي، دعاګانې د خدای په در قبول دی. وا وا په هر حال کې، په هر حال کې خپل امت ته دعا کوي، دعاګانې د خدای په در قبول دی. واه. او چا چې پرې خوله رضا د خدای رضا ته، چا چې پرې خوله رضا د خدای رضا ته، هغه خلک به د خلکو کې مقبول دی. واه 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 ډیر زړه. چا چې پرې خوله رضا د خدای رضا ته، هغه خلک به د خلکو کې مقبول دی. او بخت د هغو خلکو خیر په دنیا کې، بخت، بخت د هغو خلکو خیر په دنیا کې چې په ذکر په اسکار د رب مشغول دي. وا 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 ډیر ښکلی. بخت د هغو خلکو خیر په دنیا کې چې په ذکر په اسکار د رب مشغول دي. او بی اصوله زناور بیا پر دیا، بی اصوله زناور بیا پر دیا، د انسان ژوندون همه اصول اصول دي. وا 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 بیا پر دې سه مکتا، بی اصوله زناور بیا پر دیا، د انسان ژوندون همه اصول اصول بي. وا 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 ته خبر دي د خدای او د رسول دي، او به له دې نه چې خبر دي فزل. ډیر خوله، ډیر زبردست. یو بل کلام مینو غزل مطلار ده ارشاد. پلوم پلوم په گردونو پټې دما، پټې دما پلوم، پلوم په گردونو پټې دما، پټې دما، ورو ورو دی جانانه هېرې دما، هېرې دما. وا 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 ډېر خوله بیا. پلوم په گردونو پټې دما، پټې دما، ورو ورو دی جانانه هېرې دما، هېرې دما. او زو ته چې دواړه مخامخ بشو ګل مخیا، زو ته، زو ته چې دواړه مخامخ بشو ګل مخیا، نو یاد کړه لکه پاڼه رپې دما، رپې دما. وا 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 ډېر زبردست. استاد محبت د نشیب بل رنگ سرور وو، استاد د محبت د نشیب بل رنگ سرور وو، ډېر کپاسې دما، غرزې دما، غرزې دما. وا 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 ډېر خوله. او ته به تر ماخامه چې زما په نظر نشوي، ته به تر ماخامه چې زما په نظر نشوي، نو زه به تر سهاره جړې دما، جړې دما. وا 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 ډېر خوله. مننه جی. ته به تر ماخامه چې زما په نظر نشوي، نو زه به تر سهاره جړې دما، جړې دما. استاد آفتابي حسن آتش چې بخکارا شو، استاد آفتابي حسن آتش چې بخکارا شو، واورم لغرونو غرزې دما، غرزې دما. وا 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 بیا. استاد آفتابي حسن آتش چې بخکارا شو، واورم لغرونو غرزې دما، غرزې دما. او تل د غم وینه تن په ونه می لګیاو، تل، تل د غم وینه د تن په ونه می لګیاو، پریوتم اخر هم رجی دما، رجی دما. واه بیا. تل د غم وینه تن په ونه می لګیاو، پریوتم اخر هم رجی دما، رجی دما. او ما وی ګوندی وګړي راته غږ چې را واپس شه، ما وی، ما وی ګوندی وګړي راته غږ چې را واپس شه، لار کې افریده به ودری دما، ودری دما. پلوم په گردونو پټې دما، پټې دما، ورو ورو دی جانا نه هېرې دما، هېرې دما. وا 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 پریده سه، الله دې وکړي چې مینوالو غزل خوشی وي. ماشاءالله ډیر زبردست، ډیر خولې. افریده صاحب ډیره مننه، شکریا، خوشحال او آباد اوسې ملګریو. بیا به ملاویږو. مالا او ګران ریاض افریدی صاحب له په دې دعا سره ورکې رخصت. چرته هم چې اوسې آباد، خوشحاله او بریالي اوسې. د الله په امان.